یو ابتکه مهاجری بل موته ابتکه انسواری هغه د مدینه هغه انسوار ټول مر انسوار او هغه مهاجر ټول مر مهاجر اوس مونږه ابو بکر صدیق مهاجر ګون او دا په یو ابتکه انسواری په بل ابتکه مهاجری داسې لوبه دي جوړه کړې ماشومان په یو په برابر هجرت دې ته وایي چې خپل کلی مې ځکه پرېښو د خپل وطن مې ځکه پرېښو چې دلته په اسلام باندې عمل نشم کولی او هغه بل وطن ته ځکه لاړم چې هلته په اسلام عمل وکړم دې ته مهاجر وایي دې اسې تلو راتلو ته مهاجر دې ته خو به چېرته څه سیلانی وایي خو مهاجر ورته نه وایي دا به څه سیلانیت وي سیلانی پېژنې که نه سیل به کوې ته دا مهاجر جوړېدل داسې آسان کار دی وجاهدوا في سبيل الله وجهاد كيد الله تعالى دين غلبه ده پارن اولائك يرجون رحمه الله اذا كسان دي تمسات دي الله تعالى ده رحمت والله غفور رحيم والله تعالى بخون كه مهربان دي يو بل خبر اپ ابواب البر اپ نه کي کي اپ احکام کي دا نا چې نشي تماشي بن کي نو شراب بنس کي شراب متعلق چره سلور آیت نراغلی اولنه آیت چره دا په سوره روم کې ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا سورة الروم كده سورة النحل كده تتخذون منه سكرا ده دي كجرنا وده دي انجرنا تاسو نشار ورزقا حسنا وخرزق ندعا ولا نعيش دې کې داسې اشاره غونته کې وشوه چې ګوره دا د رزق حسن په مقابله کې دی ښه شی نه دی دویم بیا یو بل آیت راغی هغه دا و چې یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیهما اسم کبیر ومنافع للناس په دې کې نقصانات دریم آیت بیا راغی چې یاره په دې کې دا اوقات او د منځونو په وختونو کې دا شی مه کوئ لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل سورة نساء سلورم آيات بيارا غير سورة مائدة إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه ده الشيطان غند عمل ده دي قدير زياد تفصيلات دي فيو دعوت كي غالبا ده عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه سر دعوت او خلقو پکې دا شکل او دا آیت راغی چې رجسم من عمل الشیطان نو خلقو د خلینه ټکړو او د مدینې منورې په دې کوڅو کې دا شراب بیدل دوه خبرې د دې په باره کې زین کې ساتل غواړي یو خبره دا ده چې د شرابو عادت پرې خودل دا ډېر ګران کار دی دا د اسلام د ټولو نه لویه زنده معجزه ده چې شراب یک دم حرام او بیا یک دم د هغې نه بعد څه خلکو بیا پرېښو دا د دنیا په مثالونو کې یو مثال صرف دا د مدینې منورې دا مثال دی بس امریکایانو یو ځل شراب بند کړی او بیا خلکو د مخکې نه ډېر شکل او بیا مجبور شو دوباره یې ورته آزاد کړ لیکن اسلام داسې نه دی ځکه چې اسلام په یوازې د دنیا سزا نه ورکوي بلکې ویری سب من عمل الشیطان دا د شیطان کار په دې په وجه جګړې پیدا کی د دې په وجه باندې بے حیائی را پیدا کی نو د دې اخروی نتائج اخروی نتائج ډیر زیات ولا واضح ظاهره خبره ده چې خلق چې دی یوازې د سزا د یره نه د دنیایي سزا د یره نه یو شی نه پرېدي هغه قانون ناکام دی چې د هغې صرف دنیایي سزا وي هغه قانون به کامیاب وي او په هغې به عمل کېږي چې د هغې یوازې د دنیا خبره اسلام د دې قوانینو سره سره د آخرت خبره کوي دا د اخلاقیاتو سره تړي دا د دنیا خبره د آخرت سره تړي دا دنیا او آخرت د یو بل نه جدا کوي نه دغه دنیا د آخرت نه جدا کړه نو ځکه خراب شو ځکه به خلک الکه وایي زمانه دلته سم څه نشته پولیس نشته کیمرا نشته چې کیمرا نی نو بس هلته بیا ګناه کوي چې پولیس نی نو هلته ګناه کوي او اسلام کې طریقه دا ده چې که پولیس یو که نه یو که کیمرا یو که نه او خلک هغه ګناه نه کوي ولې ځکه چې آخرت نه یری نو دا یو بنیادی خبره شوه دا اسلام یو ډېره لویه زنده معجزه شوه چې د شراب او داسې عادت خلق چې د هغې مجلس به بغیر د شرابو نه مکمل کېده نه او د دې آیاتونو د راتلو باوجود هم هغه شکل څو پورې د آخرنۍ آیات نه راغلی دا اشارات خو موجود خو چونکې صراحتا حرام نه و نو خلکو به شکل او د هغې مختلف قسمه څه د وربشو نه به یې جوړول څه نه به یې جوړول نو یو خبره خو دا دریمه خبره دا ده چې د شرابو په باره کې په دې موجوده زمانه کې هم د دې چې څومره هوښیاران خلق دي څومره پوهه خلق دي
نو اغی د خپل پوی په نتیجه کې دې تر رسیدلې دي چې شراب استعمال ول دا خکار نه دی دا سړی عقل خراب وي دا صحت د پاره نقصان وقت ته ور یو هیجان برا پیدا کړي خو مستقلا دا یو داسې بیماری چې بل بالکل بیا پریوت نه بیا به ختم بیا به صحیح نه د بنگلو بار ته جوړې دي سړی نه انتهائی بزدلی سړی انتهائی بزدل کوي شرابی سړی انتهائی بزدل دی دا کې جرأت نه پوهیږي خبره باندې دا خبره خو په ذهن کې دے انتہائی گنانگار ذہنیت دے دے مسلسل ذہن گنانگار مسلسل دے په ذہن کې د گناہ تصورات اوړي راو دا انتہائی جګړالوی د په اخلاق او د په کردار د په وینا د په خبره اړو اعتماد نه دی پکا دا قابل اعتماد اړوی نه که خبره کوي نو سبا له به ویره زه په نشه کې نما خو خیال نه و نو ته د په وعده د په معاهده د په وینا هیڅ اعتماد نشي کولی نو دا به معاشره کې یو ناسور دی د ده په اخلاقو اعتماد نه کیږي د ده په عقل اعتماد نه کیږي پوهیږي په خبره باندې او د ده په وینا باندې اعتماد نشي کېدی د ده ذهن ګناهګار دی او ذهن یې بیمار دی نو دا د دې هغه بنیادی او دا چې څه غلطۍ دي د جرمني یو ډاکټر دی وایي څوک مارډریس دی که څه بلا بهي هغه ویلی دي چې که چا د دنیا نیمې شرابخانې بندې کړي نو زه د دې خبرې ضمانت ورکوم چې نیم جیلونه او نیمې پاگلخانې به هم بندې شي نیمې جیلونه او نیمې پاگلخانې به څه شي دا به خالي شي دا جیلونو ته چې خلک ځي د دې معنا دا دی دا کوم خلک چې جګړې کوي نو د دې جګړو بنیاد هم دغه شراب دی جګړو بنیاد د دې بنیاد هم دا شراب زموږ سره برمنګهم کې چې زه اوسېدم نو زه چې په کوم ځای اوسېدم نو بره چت کې زما کمره وه او منځ کې روډ و مخامخ پب و پب دی دغه ته وایي شراب خانې ته نو هغه به مسلسل هلته به دا شرابیان سهار وختي به هغه ساقي به راغی یا ساقیه به راغله هغه ساقي پکې ښځې نو هغې به هغه دغه بیرته کړه بیا به دا خلک ورتله و دا بول نو یو ځل هلته جګړه وه نو چې ما کتل نو هلته جګړه یو بل ته کنځل هم ډېر زیات کول په دې انګریزي ژبه کې کنځل ډېر زیات په بله ژبه کې به خدای خبر دومره کنځلي که به نه نو یو ماشوم د یو ماشوم اواز به مې اورېدل چې دې دواړه به یو بل سره جګړې کولې نو هغه ماشوم به وي استغفر الله بیا چې مې وکتل ښکته کم از کم یاره د څلورو کالو یا د پنځو کالو ماشوم به و د هغه استغفر الله ما له دومره مزه راکړه هغې به جګړې کولې کنځل به یې کول چې هغه یو به کنځل وکړو نو دی ورته دی خو سړک په غاړه ولاړو پوه شي په خبره نو چې هغه به یو کنځل نو ته به وي استغفر الله بیا چې به هغه بل کنځل وکړم ورکوټې بیا به وي استغفر الله نو ما یو طرف ته ده ته ګوره او بل طرف ته دې ماشوم ته ګوره بد ده ببی تفاوت ره از کجا اشتتا به کجا دا راوګوره کومه خبره ده کوم ځای نه هغه ځان ته عاقل او بالغ او هوښیار او تهذیب یافته او دا هر څه وایي او دلته دا رفته یو ماشوم دی پوهېږي خو په دې پوهېږي چې دا کنسل او دومره ښایسته تربیت یې ولا کړی دی پوهېږي په خبره باندې زمونږ ماشوم چې دا واوري نو دلته څومره ماشومان دي چې تا ولا دا تربیت کړی دی کم از کم د خپلو بچو ته لږ سړیتوب لږ عقل پوهېږي په خبره باندې لږ د اسلام دا کلچر او دا ثقافت او دا تهذیب دا روایات دا خو د دې بچو په دماغو کې اچوئ که نه دا خو دې بچو ته د دې بچو له لږ وخت ورکوئ دې ته کینوئ دې ته خبرې کوئ پوهېږي په خبره دې ته دا ګناهونه بد ښکاره کوئ دې ته دا دروغ بد ښکاره کوئ دې ته دا فحاشي او بې حیايي بد ښکاره کوئ د دې لږ تربیت خو کوئ که نه دغه ماشوم وایي چې د دې ماشوم دا پلار او مور خو سړی په سر وګرځي دومره دا د قدر قابل خلق نو هغه ماشوم به وي استغفر الله نو دا جګړې پکې جوړېږي جګړې دا مطلب شو خمر څه ته وایي الخمر من خمره اذا ستره خمر پټوالې ته وایي نو شراب ته ځکه شراب وایي چې په دې باندې عقل پټي خمار خمار د ښځې هغه چې پټکي ته وایي هغه لوپټې ته وایي لوپټه پوهېږي په خبره چې هغه په سر باندې تړي نو سر یې پرې پټي نو دې ته خمار وایي خمار المرأة حدیث کې راغلی دي خمروا آنیتکم خمروا آنیتکم چې سملی او لوخې داسې کلاو پروت نو هغه پټ کې داسې سر نه وي داسې چخ چې پکې ده او بسم الله پې ووایه بس دا کافي ده او داسې کلاو سر یې مه پرېږده خمروا آنیتکم دا خپل لوخې پټ کې چا وی نه دا د تخمیر نه دی خمیره پېژنې که نه خمیره چې ورته څوک ورته خمیره وایي څوک ورته خمبیره وایي نو دا اوړه چې خمیره شي وایي نو دا مطلب دی چې خپل کمال ته ورسیږي نو دې د خمرو کې هم دا چللی چې دا د دې کجورو نه یا د دې انګورو نه اوبه وباسي او هغه بیا کیږي نو چې کیږي نو هغې باندې لږ وخت چې تیر شي څه درې څلور ورځې پې تیر شي نو هغه بیا سختې شي داسې کلکې شي
او دا غي نه دسه زګ پکې را پیدا شي ها او دسه را اوچت شي دسه بوګه هون تک شي دسه دا وړ چې خمیره شي نسو شي چرته قلپین پستر ګولې دلې ها دسه دی باور چې خانو ته ډېر مور زی سړی بیره سي خزونه کوند ښکاری واسه کله کله سړی دسه ورشینو دا خو ډېر باور چې خانه ډېر مور زی سړی به بده ښکاری دا د غوي ځان د وزارت داخله ده بس وزارت خوراک ځان ل خپل محکمه ده هغه پويګو کارې پوي ستا په کې څه کار دی چې ورځي په باورچی خانه کې په ارسه کې ګوتې وې د سيار سره لټېره لټې چې پدې کې سیدي پدې کې مونږ کله کله ماشومان کور کې نه مال ګم راته نه معلومه پسې ګر پوي کې په خبر دا نه ده په کار چې سره په مخه په باورچی خانه کې لغړېږي دې ته لغړې ده وایي پښتو خو دل درځي کنه په ارسه کې لغړې ګم چې ستاده کم کار سره به خپل کار سره کار لره نور ار وزارت کې ګوتې مو پر دې وزارت کې خیال کار مې سات نو خمیره نو چې دا وله په کوم وخت کې هغه دي نو پرې قلپې کې چې کېږي نو دا کم ښکاري خو چې بیا وروسته مازیګر پخې نو سم برکت پکې پیدا شوی نو دا قلپې له سره سر ته راختلي نو دا خو دې رسې وډبې رسې او کله چې ډبې نو څنګه ډبې تاسو ته پته ده داسې ډبې کې داسې ډبې نه الله سره سې الټه راځي دا ځان له طریقه ده دا ځان له اصول نو دې نو دا تخمیر العجین معنا دار دا وله خپل کمال ته ورسېده نو دا شراب هم چې دا د دې انګورو دا وبته او باسي نه په ابتدا کې د دې نه شراب نه جوړیږي دا خو جوس دی خو چې دا کله بیا خمیره شي نو دا کمال ته ورسیږي نو دا رسې کلک شي او پړسیږي نو دا لوخه پر ډک شي بس نو دې کې بیا څه پیدا شي نشه پکې بیا پیدا شي د دې وجنه احناف ترجمه کړی دا د خمر ترجمه د امام ابو حنیفه په نسبت باندې سده چې هو نیو مم ماء العنب د کجرو کچو بودی اذا اشتد وغلا اذا اشتد وغلا سخت شي او جوش او چت شي وقذف بالزبد او دارنگي اغينا زغرا او نو چې دا زغرا او او دسي چت شي او خميره شي نو دي تابع شراب وي دا بیا شراب باقي پات شو اخوا په دې باندې مزید تحقیقات نو بیا فقہ ګوره او کتابونه ګوره ميسر جواري ته وي ميسر د يسر نه ده يسر سانتيا ته ویلې کی نو آسانتیا معنا دار چې بغیر د کد او تعب نه بغیر د سختۍ نه سړی تاسو ملاو شي پیسې وګټي یو دا وې الکه مونږ چې واړون په وخت کې به مو شیر خط کو لغت درې پیسې د شپږ پیسې به وو پیسې به وو ټکه به وو په یوه کې په خبرو تاسو پیسې ټکه نه پیژنې درې پیسې نو په هغه یو مخ بس په مېوه په بل مخ به خط نو یو مخ ته مم شیر وي بل ته مم خط وي نو تاسو به پر دا کې خو دا لکه وای ستا شیر کې خط درې پیسې دي نو چې چا به شیر نو چې شیر به ښکاره شو نو بس هغه به وګټل چې چا به خط نو هغه به وګټل نو دې ته دا شیر خط به نو دې ته څه وایي میسر هیڅ پکې ونه شو چې ترینګلې دې ورکړل او په درې پیسې دې وګټل نو دې ته په دې وجه میسر وایي قمار هم ورته ویلې کېږي قمار قمار د قمر نه دی قمر سپومې ته وایي سپومې په یو ځای باندې نه سپومې د څوارلسمې سپومې نو درې ورځې انتظار وکړه نو پکې به څه کوالی پیدا شي که نه نو قمار جواری دا په یو ځای نه ټول عمر ګټم نه ټول عمر بیلات هم نه که ټول عمر ګټه پوهېږي نو تا به د جوارګرو غټ غټې بنګلې لیدلې وې تاره جوارګرو بنګلې لیدلې ما خو د جوارګر دا لیدلې دي چې ښځې خرڅه کړې ده او بنګلې خرڅه کړې او پټۍ خرڅ کړې خو د جوارګر مې چېرته بنګلې په جوارۍ کې نه لیدلې نو دا په یو ځای نه ولاړو کله ګټي کله بیلي کله ګټي کله بیلي او دغه پیسې تباه برباد شي ما په دې به سوچ کوو چې دا چې دا یو سړی ګټي او دا بلې بیلي په کار ده چا سره خو یو برباد دا دواړه شو هر جوارګر برباد دی نو دا پیسې څه شو تاسو په دې خبره پوهیږئ کنه یو سړی سره 100,000 روپۍ دي او دا بل سړی سره 100,000 روپۍ دي او دا دواړه جواری کوي نو د دې یو د 100,000 برباد شو د دې بل د 100,000 برباد شو نو عقل خدا وي چې په کار دار یو د 100,000 لاړ دې بل ته وړي د دې بل باندې 100,000 نه زیات شي وي خو د دې هم بربادي او د دې هم بربادي کی دا ځکه چې الله تعالی په دې باندې محاق راولي تباہی پر راولي بدای غد دلیل چې الله تعالی ردی نه برکت ختمي او ته به پوهیږي نه خو بس یو طرف ته لړکیږي هر وجه هر جوارګر بیلی هر جوارګر دا څه خرڅوي کور خرڅوي پوهیږي په خبره باندې او ځینې پکې بیا هر څه خرڅ کړي په دې باندې ماته پکې داسې معلوم دی چې ښځه هم خرڅه کړې بیا البته په دې کې یو سړی چې کمی هغه ته دلال هغه به ولا منګې ده ماته د خپل کلي خبرې یادې نو ذکر ته دا وایې نو هغه به هلته به د خوړ په غاړه به جوارګر ناست وو ده به منګې د چینی نه ولا ډک پوهېږي او هلته به ولا ویول او بیا به ورته لرې ناست وو چې پولیس راځي که نه راځي چې پولیس به راځي نو سیټي به ورته وواله نو بس خلکو به لت کپړې واغوستو به تښتېده نو که چا به ګټلې وو که چا به بیرلې وردله خو به دیاړي ور
نو اصل پکې داغه په کې دیاړي لګې داغه په کې ګټه به الهات نو خو دیاړي به ورده لګې دا منګې به وو سټي به منګې به راوړو سټي به والا پوه شي په خبره نور خو جوارګر ار یو جوارګر به الهات دی جوارګر کسی چللې دی ته مخاطره وي قمار قمار دې ک مخاطره دا ټول په دې میسر کې دي چې په د کوم شي ګټه او به الهات ته چا په اختیار کې نه خو د بخت اتفاق خبره یا به دی خوش او یا به تخ شي او یا به تخ وي زه ورول د اخر نه دام دی یا به دی خوش او یا به دی خوش نو داش اګیټه ورسی ولګی د کو نه لګی د اقوت چې وته وي تاسو ته سوای ها جی پاره کې الګ دې نه پیسې والا پا اقوت کیا به ولګی یا به نه لګی بلا ورې ولم یا به ولګی ټیکان چې کوي یا به ولګی یا به نه لګی شیر او خط یا به شیر پریوزي یا به خط پریوزي پوهیږي په خبره باندې او نور څه پکې مختلف قسم سيزونه نو دې ته مخاطره وایي چې یا به شي او یا به نشي نو دا ټولې جوارې تر دې پورې چې دا واړه چې کوم غزان او ټیکان کوي او پای کې ګټل او بیللی نو دام د جوارې قسم دی پوهیږي په خبره باندې او یا په شوتی ډنډې باندې کې تاسو ته څه وایي شوتی ډنډې وته وایي شوتی هغه ورکوټی شي ته وایي چې سرونه ولا واړه کړي او پاګه ډنډې باندې وایي او به واپس ته نو دا شوتی ډنډې باندې کې ته ګټل او بیلل کې او دې باندې ته وایي چې دا نو دام پکې شامل دی بیا د دې وجه نه علما او دا لیکلي دي ها احکام القرآن د جساس لیکلي دي وایي په خبره باندې المیسر القمار میسر دغه قمار ته او جواره ته وایي نو قمار ته ولې وایي قمار خبره مې راته کوله د قمر نه دی نو قمر ته ته مایخ کته کیږي او بره کیږي قمر ته صبر وکړه اوس بل ورځ نه رہی و او دا غټه شوه اوس غټه ده بل ورځ صبر وکړه بیا به نه رہی شي نو دا په یو ځای ولاړه نه دا غټه کیږي او ولې کیږي نو دا بیل لے کی گو گٹھ لے کی نو دا قمار حتی لعب السبیان لکا ما شمان چی لو بھی کئی بالکعاب والجوزی پا شوتی ڈنڈے او پا غزانو چی ما شمان کم شوتی ڈنڈے کئی او غزان او یاد دی زمانے آگا کرکٹ پا گئی کسی پا کرکٹ کی غٹ سیسوی رنز وی خدای دی دولا پا رنز اختا کر دا طول قوم دولا پا رنز اختا کر دا دا انگریزی آگا رنز ندی دی سی رنز دی دا د پښتو رنج دی په رنج اخته دی ټول قوم زه پې ځان د سره پوهوم نو زه په دې په اصطلاح ډو پوهېږم ولې پې نه پوهېږم زه پې ځان نه پوهوم ما د سره اړو سنجیده کوشش دا کړی نه دی پوهېږې په خبره باندې چې زه پې ځان پوهېږم ټوله دنیا یې تباه برباد دی وایي خو سجده م لګوي ما یو روژې م خوري بېلمازه سجده م لګوي په میدان کې چې کله وګټي خو دا په اخباراتو کې تاسو نه لیدلي چې بهر ملکونو ته راشي نو بیا څه کوي هلته په هوټلو کې بل کال چې بیللی و نه هغه خبرې م تاسو په اخباراتو کې نه دي لیدلي ها جی او دا دلته چې تماشې کوي خلک وله دا چې کومې تماشې کوي نو په سکولونو کې سبق نه وي ماشومانو ریډوان غوږونو ته نیولي پوهې شي په خبره باندې سنجیده سنجیده خلک یي او دفتر بند دی سرکاري کارونه بند پوهېږي تعلیمي ادارې بند دی او قیم ناسه برای نام ټول خلک ویسیب شي ویسیب کرکټ ته ناست دی نو دا تباهي وکړه بربادي وکړه پوهېږي په خبره باندې امریکایانو زما په خیال په کرکټ کې نمبر وړی دی ځکه په ټوله دنیا قبضه لګوي اسرائیلو په کرکټ کې نمبر وړی دی ځکه دنیا تنګه ده او د چینیانو زما په خیال په کرکټ کې نمبر وړی دی ځکه په دنیا په مارکیټونو قبضه ولګوله نو دا آخر څه شی دی وایي یاره جی په دې باندې د خلکو هغه وخت پې پاس کیږي نو ما یو ته وخت ضایع کوه او هغه نوجوان لګیا دی په دنیا د قبضې د لګولو سوچ کوي تا ته وایي په دې وخت نو ستا د نوجوان وخت ضایع کولو دپاره دا کار دا مطلب شو المیسر انما کان قمارا فی الجزر اول پخوا پخوا د دې میسر طریقه دا و چې د خلکو با اوخان لال کړو اوخان به لال کړو او هغه اوخ به هغه به حصے حصے کړو نو د یوې حصے قیمت ما مثلا ایک دا رځي طریقه وا سلور پنځه کسان برا جمع شو او هغه به اوخ لال کړو اوخ به لال به د اوخ دا غوخي تقسیم کړي نو دا چې به تقسیم کړي چې یو غشه به جوړ کو داغه حساب یا واه بل غشه به جوړ کو داغه حساب دو بل حساب به جوړ کو داغه حساب درې وا بل با جوړ داغه حساب سالو نو دا غشه به په جوړه کې به واچو نو دا یو سړی به مثلا الکه دا ما به دوی سی وي دا یو سړی به سوی سی وي دوا بل سړی به یوې سبا د بل سبا نو چې دا چا به دوی نو هغه به دوغه شراويست نو لکه مثلا یو غشه چې پاغه باندې به ست لیکلې ټول حصے به سوی مثلا لس لس حصے به کړي نو چې دا چا به یو حصہ وو ایک وو نو دا به یو راوخته نو بیا به دا بلم راوخته بیا به دا بلم راوخته نو دا یو سړی به پکې دوه حصے نو هغه ته به ویل کستا به دوه راخي
چې دوه به راوختل نو مثلا داغه به دوه راوختل نو په یو باندې به تین لیکلي او په بل به ست لیکلي نو تین او ست څو شي دس نو لس واړه به هغه واغسته او نور به لت کوپړی کور ته روان شو پوهې شو په خبره دا جواري وه ها هغه امرؤ القیس چې هغه خپل د محبوب په باره کې وایي وما ظرفت عیناک الا لتضربی بسهمیک فی اعشار قلب مقتل وی زما دا زړه لس ټوکړې شوی دی او ستا دا دوه سترګې چې دي نو په دې یو باندې تین لیکلي او په دې بلې دس لیکلي دي نو دا کې چې تا وښ کې راوستې نو بس دا لس واړه ټوکړې ریوړې داسې وایي زه دې وایي څه کړم برباد دې کړم دا مطلب یې شو نو دا اصل کې هغه شی و لس ټوکړې نو دا فی الجزور خاصتاً اول قمار قیاس علیه دا قمار به بیا خاص شوی دی میسر به اصل کې دغه ته ویل کېږي دا مطلب شو المخاطرة من القمار عبد الله ابن عباس وی مخاطرة الگ کفلان کی وګټل نو زب زک دا میچ پاکستان وګټل نو سجل وی نو زب دمر پیسې او کی انډیا وګټو نو تب دمر نو دا ټول جواری دی دا لاټریانی دا په دې موجوده زمانه کې خود دې بشمیر شکلونه دا ټول غندې دا چې ټیکټونه خرسي او وی الگ لاټری به او دا به قراندازی به کیږي دا تمام شزونه چیز دا ټول جواری دی یا ایها الذين امنوا يسالونك عن الخمر والميسر تپوس کې ستانه په بار د شراب او د جواره کې دا مطلب شو شامی وی المیسر تعلیق التملیك بالخطر والمال من الجانبين چاله که صبر دې دومره پیسو مالکم کدا سے چلو شو بالخطر کدا می چې وبیل نو ته به دومره او کوي غټونو ته کفلان کیو غټونو ته براکه او مال به پکې راځي د جانبین نه که ما وبایلل نو زه به تاله دومره پیسې درکوم ما وګټل ته براله دومره پیسې نو دا جواری ده دا مطلب قل ورته ووایا فیهما اسم کبیر په دې دواړو کې ډېر لوی نقصان دی و منافع للناس او ډېرې فیدې دي د خلکو دپاره و اسمهما اکبر من نفعهما او د دې نقصان چې دی دا ډېر لوی دی د دې د فیدې نه دلته اوس زه په یوه خبره نه پوهېږم څومره تفسیرونه چې زه ګورم نو هغې دا وایي چ اسم دلته کې گناہ ته اصل کې اسم گناہ ته نه وای د اسم معنا سدا سستی آسمه هغه وخه ته وای چې کومه لټش رواني لکه پدې کیل کې دا غوی پری وې خپویږي چې یو په کار ده نه کوي لټش نه پر کله خر لټش نو آسمه لټي وخه ته وای نو اسم معنا استبطا سړی را سستی سړی را رستو کوي د نیکی نه د خدای د رضا نه په سړي کې سستی را پیدا کوي بیکارتوب پکې را بېغیرتي پکې را پیدا کوي دې مطلب ګناه څه شی دی دغه ته نو دې وجه نه اسم جساس وایي الاسم کله محرم د اسم اطلاق چې په څه شی ویل دا ټول حرام دي خجي دا یو ټکی رضان سره کېده چې څه ته اسم وایي دا ټول حرام دي دا مې کېښودو دا ټکی رضان سره دارنگ امام راغب اصفهانی وی الاسم اسم للافعال المبتئه من الثواب کم کارون جتا ر ثواب نہ بندی نو دیتا اسم وی خج جساس دلتا یو بل خبر کڑی دا وی هذه الایت چ قل فیهما اسم کبیر و دا ایت چ دے قد اقتضت تحریم الخمر و دا دیتا قضا دا شراب حرام دا لو لم یرو غیرها فی تحریمها که د دې نه علاوه بل آیت نم وی نو دا خبره کافی وه لکانت کافیه مغنیه لیکن تا تمام تفسیرونه راواړوه نو هغه به وایي د دې آیت نه رستو بیا هم خلکو صحابه کرامو شراب استعمالول نو چې قرآن ورته وایي چې په دې کې ګناه ده او ګناه یې ډېره ده او اسمهما اکبر من نفعهما او ګناه یې د فیدې نه ډېره ده نو بیا صحابه کرامو ولې استعمالول په دې خبره خو زه نه پوهېږم او وایي کله ځینې بند شو چکله له سوره مائده غ آیات راغی چې انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون نو چې یو طرف ته دا ویل دا اسم دی او ګناه ده او د دې آیت تقاضا تحریم د خمر دی او اسم ټول خمر حرام حرام ته وای نبیات صحابه باندې ده ولې نه نو ته وای چې زکات نه باندې ده چې هغه وای چې مونږ ته خینه دی ویلی چې بن شیته نو دا ګناه باندې دل نه دی دا چې وته دا ګناه ده نو دا بندېدل نشو نو دا چې دا تمام مفسرینو دا لیکلي دي چې اخرنه آیت چې په هغه باندې شراب بن شو خلک ته قلال سورته مائده ده نو په دې ولې نه بندېده
اسم کبیرن غٹ گنای نہ پیجندا نظما تدا خبر اپیل نہ کئی زوین چ اسم مطلق نقصان توئی نقصان تو او د دین نقصان دا سستی میو نقصان دے او دلیل زما په خیال دار ہے چې دلته اسم په مقابل د منافع او کرا غره زکه چې منفعت ثواب ته نه وای دلته قران دو خبرې کړې دي فیهما اسم کبیر و منافع په دې کې نقصان هم دی او نقصان ډیر دی او و منافع او فائدې هم پکې دي نو خلکو په دې وجه ته نه بنی کېدل چې هغې وې چې د اسم نه مراد دلته کې ګناه نه دی او دلیل دا دی چې د دې په مقابل کې هلته منافع لفظ راغلی دی او منافع خو څه ته نه وایي ها جی منافع خو د دنیا فائدې ته وایي منافع ثواب ته خو نه وایي ثواب ته خو نه وایي نو پته ولګېدا چې دا منافع لفظ د دې خبرې دلیل دی چې د اسم نه مراد دلته ګناه نه دی نو معنا داسې شوه چې قل ورته ووایه فیهما اسم کبیر پر دواړو کې نقصان ډېر غټ دی نو د زړه د دماغ نقصان پکې دی د جسم نقصان پکې دی او د معاشرې نقصان پکې دی فسادات پکې را پیدا کیږي نقصان پکې جګړې پکې جوړیږي بے حیائی پکې را پیدا کیږي او و منافع للناس او فائدې پکې د خلکو لپاره دي نو د دې وجه نه چې قرآن وایي چې په دې کې فائده هم ده نقصان هم دی پکې او فائدې هم دي پکې نو هغې وایي چې زه بس نقصان او څه فائدې خو بس هغه نقصان یې که ډېر دی او که لږ دی خو دا یې نه دي ویلي شریعت کې حرام ځکه دې خلک بند شو او که د عام مفسرینو خبره کې چې ګناه ته وایي چې ګناه ته وایي نو بیا دې ولې له بندې ده بیا په صحابو اعتراض راځي د صحابو د مینې په چل پوهېږي دی د صحابو د اعتراض نه څه خبر دی چې په صحابه اعتراض راځي نو خلک څنګه توجیهات کوي بیا صحابو مینه به هم دلته اجده کوي ته ان شاء الله په خبره تاسو پوه نه شوې صحابه چې په دې پوهېدی چې په دې کې ګناه ده نو بیا نه کوو خو د دې منافع مطلب دا و چې د منافعو نه په مقابله کې خو څه راځي حاجی نقصان نو د دې معنی نقصان قل فیهما اسم کبیر ورته ووایه په دې کې نقصان دی ډېر زیات و منافع للناس او فائدې هم دي پکې د خلکو لپاره و اسمهما اکبر نو بیا چې نن پکې فائدې دي نو بند ولې شو نو مې په عرش کې څه نه څه فائده شته خو د دې باوجود الله تعالی بند کړي په عرش کې به څه نه څه فائده خو وي څه نه څه فائده داسې شی به وي چې به یې کې به څه نه څه فائده نه وي نو څه نه څه فائده خو به په عرش کې خو د دې باوجود الله تعالی د هغې د حرمت حکم وکړ نو څه کوي اوس د حرمت حکم کړی جواری آرام خیر دی که لږه فائده پکې ده هغه فائدې ته لږ ځان ټینګ که نه امتحان هم در باندې کوي که نه فائدې ته ځان ټینګ کړه و اسمهما اکبر من نفعهما او د دې هغه نقصان چې دی دا ډېر غټ دی د دې د فائدې نه و یسالونک ماذا ينفقون او تپوس کې دا خلک ستا نه چې دې څه خرج کړي قل ورته ووایه العفو چې دا ستا دپاره دا زائدي قل ورته ووایه العفو چې زائدي الضرورت د دې معنا دا ده نور تفصیلات خو بیا اوږده دي چې دا د خرج ابتدا نه ده د انفاق ابتدایي درجه نه یادوي د انفاق اخرنۍ درجه یادوي داسې نه وایي چې شروع د زیاتی نه وکړه څه خرج کو یعنی د څومره پورې موږ ته حد دی چې لاړ شو داسې نه چې د کم ځای نه شروع وکړو بھائی شروع خو به سړی د انفاق د هغه ځای نه کوي چې د کم ضرورت نه زائد ضرورت نه زائد نو دغه ځای نه خو دومره پورې لاړ شو چې کم زموږ ضرورت ته بیا مخیل کیږي نو مطلب دا دی چې دوه خبرې دي یو دا ده چې د څومره نه اخوا زموږ دپاره ناروا دي د هغې ساتل نو دا تپوس دا نه دی تپوس کوي ستا نه چې څه خرج کړو یعنی موږ د کوم ځای پورې تلی شو دا تپوس نه کوي چې د کوم ځای نه شروع وکړو نو قرآن هم ورته دا نه وایي چې شروع د عفو نه وکوي چې د ضرورت نه زیاتی دی نو د هغې نه شروع وکوي او بیا پکې د خپل ضرورت هغه هم جوړ خرج کړي اخرانه بیا تا جان بیا دای نو زګر د ضرورت نه زایید دا غینه ته شروع وکي نو چې ما سره مثلا 100 روپے وي او پدې کې 10 روپے زما ضرورت او دا 90 روپے زما ضرورت نه زایید وي نو دې معنا دا چې دا 90 روپے خو خرج کړه شروع خو د دې نه وکړه نو چې شروع د دې نه وکړي نو ختمه به پسو نو ختمه به پدې چې هغه 100 روپے ضرورت دي دا به خرج کړي نو دا مطلب دی وای نه دا مطلب نه دی نو مطلب یې څه دی مطلب دا دی چې زما سره 100 روپے دي 100 روپے زما د ضرورت دي او دا لس کم 100 روپے زما د ضرورت نه زائد دي نو زه د سونه پورې تلی شم
سونه پیسې زه په دې کې خرج کولای شم. نو الله تعالی وایي ته دا 90 روپۍ خرج کولای شي خو دا 10 به نه خرج کوې ګورې ځکه دا ستا د ضرورت دی. ته د هغې پورې تللی شي په خرج کې چې کله ستا د ضرورت هغه شی تا ته باقي پاتې شي او چې ستا هغه خپل ضرورت ورته دی نو هغه مه خرج کوه ځکه چې ته به بیا د خپل ذاتي ضرورت دپاره د بل چا نه غواړې که څه به کې او چې تا ته بیا نه ملاوېږي نو بیا به ګیلې کې. نو دا د انفاق ابتدا نه یادوي دا د انفاق هغه خیرنۍ حد یادوي خو خلک به مطلب پوه شوي نه دي نو بیا وایي د ضرورت نه زیات پیسې خرج کول لازم دي. قرآن وایي چې قل العفو زیاتي به ټولې خرج کړې. وایي نه داسې نه وایي چې زیاتي به ټولې خرج کړې داسې وایي چې ته خرج کړې نو کوه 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 خو اخرنۍ حد به دی چې ستا سره کومې زیاتي دي هغه خرج کولی شي چې کومې ستا د خپل ضرورت دي هغه به نه خرج کړې. البته په دې یو اعتراض راځي چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ضرورت هغه ټولې خرج کړې وې. نه ما ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ټولې خرج کړې وې خو هغه بیا فریاد هم نه وکړی. هر سړی ابوبکر صدیق نه وي هغه ته نبی علیه السلام تایید کړی و. هغه بیا چې ماښام ورسره څه نه و نو بیا داسې نه وي چې ما د خدای له ټول هر څه ورکړل او ما له هېڅم رانه کړل ما د لوږې وژنې. نو دلته عامه خبره کوي عامه خبره دا ده چې بیا انسان په خپله محتاج وي نو بیا به بیا صحیح بیا به ګیلې کوي چې ګوره ورته چې زما څه ضرورت هغه مې ټول خرج کړو او اوس دارې په خپله باندې وږی تږی ګرځم حج نو دا کار به نه کوي چې بیا په خپله بل ته محتاج دا یې مطلب دی. ماذا ينفقون چې سړی خرج کړي قول ورته ووایه العفو د دې پورې ته تللی شي چې ستا د ضرورت نه زایدې العفو د زائد از ضرورت پورې ته خرج کولی شي دا یې اخرنۍ حد دی. او دا معنا هم خلکو کړې ده قل ورته ووایه العفو چې تا دپاره د هغې ورکول آسانی دا معنا ترده ساده ترجمه ماذا ينفقون څه خرج کړو قل ورته ووایه العفو چې تا دپاره د هغې خرج کول آسانی ته به په خپله لاس نه تنګي دا مطلب کذلک یبین الله لکم الآیات دغه شانې بیا الله تعالی تاسو دپاره آیاتونه احکام لعلکم تتفکرون دې پاره تاسو پکې سوچوکې فی دنیا و آخرت په دنیا او په آخرت کې نو چې د دنیا د پاره کوم شی فایده مند کوي نو هغه په دنیا کې وکړي او چې آخرت د پاره کوم څومره کار په کار دی نو د آخرت د پاره به هغومره کار وکړي. دنیا کې څومره اوسېږي نو دومره عمل به دنیا له وکړي او آخرت کې چې څومره اوسېږي نو هغومره عمل به هغه لکړي. په آخرت کې به په صدو صدو په پیړو پیړو په زرګونو لکونو کې هله اوسېدلې په دنیا کې خو به چېرته ورځې نو. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى وتپوس کې خلک ستانه په باره د یتیمانانو کې چې یتیمانانو له ځان له ډوډۍ ورکړو که یو ځای سره ځان سره کینو دله قلپي او اخکل او پخول او کټوی سمسی جدا کړو نو دا خو حرج دی. الله تعالی وایي د خیر لټوه که یو ځای ورسره خوراک کوې نو خوراک کوه او نوړی در سره خدای نه شماري چې ته وایې چې یو پیړه مې د ده د هغې نه راغستو ده یو پیړه مې ځان له ده خو نن نیمه وخوړه او نن یې پاوکم وخوړه دا نوړی در سره خدای نه شماري خو خیال د ده ساته د ده مال د خپل مال سره په دې معنا مه یو ځای کوه چې خپل پې ډېر کې چې نوم بر یتیم کیږي او راځه په خبر روزانه ولا کټوی ډکه ډکه پخوا هله کر یتیم نه مال نه پخوم او یاره بس هغه سي توکن غونته کې دی خوري نه او زما بچی خو خدي نو داسې کار مه کوه چې دا هغه خپلو بچو باندې دا هغه خوري. قل ورته ووایه اصلاح اللهم خیر د دې فایده لټول غوره دي وان تخالطوهم که تاسو دې سره یو ځای خرج کوئ ګډوډو فاخوانکم نو دا ستاسو ورونه دي خیر دی جایز دي والله یعلم المفسد من المصلح او الله تعالی پیژني فسادي د مصلح نه جدا جدا ولو شاء الله لعنتكم که الله تعالی خوښه وي تاسو بیا په تکلیف کې اچولي وي نو درته به ویل چې یتیم له بالکل ځان له بوله هر څه پخی نو دا خو تکلیف وکړه چې د دې تکلیف نه الله تعالی بچ کړي نو دا هغه مال ته مغل کیږه. ان الله عزیز حکیم بے شک اللہ تعالیٰ غالب و حکمت والا دے. ہاں جی.